نن به مونږه په الکتریک فلکس باندې بحث کوو چې الکتریک فلکس څه ته وایي. نو راځئ چې د الکتریک فلکس نه مخکې د اوبو او یا د هوا فلکس خبره وکړو، ځکه چې هغه میټیریل څیزونه دي، نو په هغې کې مونږ ته پته لګي چې فلکس څه ته وایي. فلکس په عام ژوند کې کله چې اوبه په یو دریاب کې روانې دي، یو رود کې، یو لښتي کې، نو مونږه د فلکس چې کله خبره کوو نو زمونږ دا مطلب وي چې که په دغه دریاب کې مونږه یو سکرین راواخلو څلور ګوټه یا د هر شکل 2 ډایمنشنل یو سرفیس راواخلو، دا مطلب یو د کاغذ راواخله، دا هم د کا په یاد کې دا څلور ګوټه، او بیا مونږ دا تپوس وکړو چې دا مونږه یو سکرین په شکل کې یعنی یو څلور ګوټه بنګړی مونږ په دغه دریاب کې ونیسو او دا پوښتنه وکړو چې د دغه څلور ګوټه د مخ نه یا د دغه 2 ډایمنشنل سرفیس نه څومره اوبه په یو سیکنډ کې تیریږي، 100 ګیلنه یا 100 میټره کیوب اوبه تیریږي. سمه ده؟ نو څه اوبه دلته تیریږي، دا خو زموږ د سکرین نه اړو پاس کېږي نه، څه اوبه دلته روانې دي خو نه پاس کېږي، څه اوبه چې کوم دي نو هغه د دې سکرین نه تیریږي دلته هر ځای. نو دې ځای کې خبره اسانه ده، یعنی سپوس مونږ څه کوو، څومره اوبه په یو سیکنډ کې دغه مخ نه تیریږي. دغسې د هوا لپاره. نو که تاسو اوس لږ سوچ وکئ نو دلته دا کلکولیشن خو مونږ نه کوو، خو خبره دې ته را جوړه شي په آخره کې چې په دې دریاب کې چې دا اوبه د ګس نخي لاسته کې مې روانې دي، د دې اوبو فلکس چې کوم دی، فلکس همیشه د یو سرفیس نه د 2 ډایمنشنل سرفیس، د دې اوبو فلکس چې کوم دی هغه د دې اوبو په ویلاسټي پورې اړه لري، یعنې د اوبو څومره تیز روانې دي. خیال هم دی اوس که اوبه تیز روانې نو په یو سیکنډ کې به د دې مخ نه ډېرې اوبه تیریږي، که اوبه په مزه روانې نو لږې اوبه به تیریږي، نو خامخا دا ویلاسټي پکې ضروري ده. د دې مونږ ډیریویشن هم کولی شو، خو دلته ډیریویشن نه کړو، تاسو ته اسانه غونته په اسانه وایم. بل که دا سکرین چې کوم مونږ په اوبو کې ایښی دی د کوم نه چې اوبه تیریږي، که د دې دا مخ ډېرې غټي یعنې د دې ایریا غټي نو زیاتې اوبه به تیریږي په یو سیکنډ کې، او که ایریا یې وړئ نو لږې اوبه به تیریږي په یو سیکنډ کې، نو د دغه سکرین ایریا هم پکې ضروري ده. خیال هم دی. بله خبره دریم سیز چې پکې ضروري دی هغه دا دی چې دا ایریا یا دا سکرین موږ څنګه اوبو ته نیولی دی، بیخي مو اوبو ته مخامخ نیولی دی، یعنې په دې اوبو کې مو غوپه کړی دی، او که نه د اوبو په سر باندې بس پلن ایښی دی یا په اوبو کې هم دننه پلن ایښی دی، یعنی دا سکرین چې کوم دی دا مونږه د د اورینټیشن څه دی، خیال هم دی. نو دا سکرین مونږه آیا داسې ایښی دی او که نه دا سکرین مونږه په اوبو کې داسې ایښی دی چې اوبې ورسره د مخ سره تیریږي خو پاس کېږي دې نه، یعنې دا خبره هم ضروري ده، د دې سکرین اورینټیشن ضروري دی. نو هغې دپاره مونږ درته ولیکو چې آیا د ایریا او دغه ویلاسټۍ تر منځه چې کوم کوساین دی د انګل هغه څومره دی. نو دا کوساین چې کوم دی دا د دغه سکرین د اورینټیشن یا د مخې خیال ساتي. نو د دې لپاره مونږ دې ایکسپریشن ته چې مونږ وګورو نو ویلاسټي یو ویکټر دی، ایریا یو ویکټر دی، او ورسره کوساین تیټا راغلی، دا مونږ ته یو خاص څیز را یادوي، هغه کوم دی چې دا فلکس چې کوم دی دا د ویلاسټي د اوبو د ویلاسټي او دا سکرین چې ورته مونږ کوم نیولی دی په اوبو کې د دغې د ایریا هم یو ویکټر دی، د هغې ډاټ پروډکټ دی، یعنې A ډاټ بي چې کوم دی هغه برابري د A او د B میګنیټیوډ او د دواړو د A او د B ترمنځ چې کوم انګل دی د هغې کوساین، نو دا ډاټ پروډکټ دی. اوس راځئ تاسو ته دا ووایم چې دا ایریا نه زموږ څه مطلب دی. که تاسو یو څلور ګوټه پاڼه راواخلئ، یو 2 ډایمنشنل پلین سرفیس، صحیح ده، دا د دې یو مخ دی، د دې یو ایریا ده. دا ایریا موږ ته څنګه پته لګي؟ دا خو اسانه ده، که دا څلور ګوټی چې دا ریکټینګل دی، که دا سایډ یې 2 میټره وي او دا سایډ یې 3 میټره وي، نو د دې مخ ایریا چې کوم دا ایریا میګنیټیوډ هغه دی 2 ځله 3 یعنی
پلنواله او اوږدوالي له ضرب ورکه او دغې نه 6 میټره طاقت 2 جوړ شو. صحیح شو. 6 میټره سکویر دی. نو تاسو اورېدلي په عام ژوند کې من سکویر فیټ او سکویر فوټ دا ایریا خلک یادوي. دا ځمکې چې خرڅېږي دا د ځمکې دا مخ خرڅېږي دا په فوټونو کې سکویر فوټونو کې کنالونو کې جربونو کې نو دا ایریا ده. بل دا چې ایریا زموږ مطلب دا دی چې دا یو داسې مخ دی ریکټینګولر چې دا بیخي د دې دغه نشته دی تکنس، یعنی د دې پلنوالی شته اوږدوالی شته خو غټوالی یا څه ورته وایي تکنس یې نشته، صفر دی. یعنی که ته په دې د دې نه چې دا مخ او دا بل مخ ته یو بل نه جدا دي، دا ټول یو پوینټس دي دواړه مخو ته. ښه نو دا خو ایریا شوه، ایریا په میټر سکویر کې. دا ایریا خلک بیا د یو ویکټر په شکل کې دا 6 میټر سکویر خلک د یو ویکټر په شکل کې دسي د مخ باندې یو پرپینډیکولر راکاږي او مونږ وایو چې دا ویکټر دغه 6 میټر سکویر ایریا ریپرزینټ کوي. ولې؟ ځکه چې دا مخ چې کوم دی د دې یو مخه ده، د دې یو اړخ دی، خیال هم دی د ده اوس دې وخت کې ګس لاسته دی ګوري قسمه. که دا پاڼه زه راتاو کړمه او بیخي داسې دې ته راتاو یې کړمه نو دا بیا تاسو ته داسې ښکاري بیخي په دې سکرین کې کېدم. اوس دغه 6 میټر سکویر ایریا ده خو اوس یې مخ مونږ ته دی. نو که دا ویکټر زه په دې باندې داسې جوړ کړم چې دا د مخ پورې کلک نښتي، نو چې کله د دې ایریا مخه ما پلو شي نو د دې ویکټر دا څوکه به ما پلو شي. نو یا خو دغه مخ ټریک ساتل دي چې دا مخ کم پلو دی، او یا په هغې باندې د ولاړ ویکټر د څوکې ټریک ساتل دي. خیال دی. نو ایریا اورینټیشن لري. لکه څنګه چې ته خپل لاس ته وګورې، خپل لاس نو چې ته یو سړي ته سلام کوې نو د ستا د لاس مخ هغه سړي پلوي، او چې بیا بل پلو یو سړي ته سلام کوې نو ستا د لاس مخ هغه سړي پلوي. نو د دې لاس د مخه چې څنګه اورینټیشن دی ته مختلفو ځایونو ته ورمخامخ کولی شي، دغسې د هرې ایریا یو اورینټیشن یو مخ دی. نو د هغه مخ د حساب کتاب ساتلو لپاره په دې باندې خلک یو ویکټر راکاږي او هغه ویکټر چې کوم دی په دې مخ پورې کلک نښتې حسابېږي، او چې کله د ایریا مخ بل پلو اوړي نو ویکټر هغه پلو څوکه د هغې مخامخ کېږي. نو ایریا به همیشه په یو مخ باندې یو د یو پرپینډیکولر ویکټر په شکل کې مونږ ریپرزینټ کوو. صحیح ده. اوس د دې مطلب دا شو چې که مونږ سره اوبه د ګس نه ښي لاسته رواني، صحیح ده، او د دې اوبو ویلاسټي ده 8 میټره په یو سیکنډ کې، او ښي لاس راخیزه ښي لاس ته به ایکس اکسس ووایو، یعنې دا ایکس اکسس ښي لاس ته اوبه روانې دي. نو ما یو ویکټر راښکو چې د اوبو دا ویلاسټي ورسره وښیم، یعنې اوبه په دریاب کې روانې دي، په هر ځای کې د دې ویلاسټي ده، او راځئ چې دا ویلاسټي داسې واخلو چې دا هر ځای کې یو شان ده. نو دا موږ یونیفارم ویلاسټي واخیسته، یعنې که د اوبو په دریاب کې په دې ځای کې ته ودرېږې اوبو ته وګورې نو دا په 8 میټره یو سیکنډ کې ښي لاس ته روانې دي. که دلته ودرېږې نو په 8 میټره یو سیکنډ کې، نو دې ته وایي یونیفارم ویلاسټي، یعنې د اوبو په هر ځای باندې ویلاسټي هغه عمره ده. سمه ده. نو دا ما د دریاب اوبو چې کوم دی هغه مې سمپل ماډل مې واخیست. بیا که دې کې زه یو سکرین داسې ونیسمه چې هغه دا سکرین مې ونیو، او د سکرین ټوله ایریا په دریاب په اوبو کې ده. نو بیا که دا ما داسې ونیو چې د ایریا په دې مخ چې کوم دی دا دې پلو دی، او دا دا سایډ 2 میټره دی او دا سایډ 4 میټره دی. نو موږ وایو نو اوس راځئ چې وګورو د اوبو ویلاسټي چې کوم ده هغه 8 میټره په یو سیکنډ کې ده. د سکرین چې پکې ما کوم کېښودو هغه مې 2/4 دغه شو، 2 ځله 4 نو دغه شو 8 میټر طاقت 2. او اوس راځئ چې وګورو د ایریا د دې سکرین نه مخه
اوبو ته پرپند اوبو ویلاسټي ته پرپندیکولر دی یعنی ایریا ویکټر ته پیرالل دی د ایریا ویکټر او د اوبو ترمنځ 0 انګل ویلاسټي خلاصه ده او ایریا ویکټر هم خلاصه ده نو انګل د ویلاسټي او د ایریا ترمنځ د 0 ډیګري دی نو د دې سکرین نه څومره فلکس تیریږي د اوبو نو زه به صرف فلکس ولیکم خو د دې مطلب دی د اوبو فلکس په دې وخت نو دا دی د ویلاسټي او د ایریا ډاټ پروډکټ دی د اوبو ویلاسټي او د هغې د سکرین د ایریا او د هغې ترمنځ د انګل کوساین شو د اوبو ویلاسټي 8 میټره ده په یو سیکنډ کې ایریا د دغه سکرین ماته واخیسته میټر طاقت 2 او کوساین د 0 د 0 کوساین د یو برابر 8 ځله 8 څلور شپېته اوس راځئ چې یونټ څه دي د ویلاسټي یونټ د میټر په یو سیکنډ کې او د ایریا یونټ د میټر طاقت 2 نو دا شو میټر طاقت 3 میټر کیوب په یو سیکنډ کې یعنی 100 ګیلنه اوبه تیریږي په یو سیکنډ کې دلته خو ما په ګیلنونو کې نه دی اخیستي خو موږ ته پته ده چې یو ګیلن 100 میټر کیوب وي نو څلور شپېته میټر کیوب اوبه په یو سیکنډ کې د دې سکرین نه تیریږي که زموږ دریاب داسې چې په هغې کې اوبه په 8 میټره یو سیکنډ سره تیریږي نو دا د اوبو فلکس شو اوس کو دا سکرین پکې زه په یو بله طریقه باندې کېدم دغه اوبه به راواخلو یو ویکټر به راواخلو د اوبو ویلاسټي ده 8 میټره په یو سیکنډ کې د ګس نښې لاسته سکرین مې داسې کېښودو چې هغه مې بیخي پلن د دریاب سره کېښود اورې مطلب مې دا دی چې کو د دې مخه ته وګورو نو د دې مخه بیخي اسمان پله ایریا نو کو دا 2 او دا 3 میټرې دا سایډونه د ایریا چې کوم ده نو هغه ده 6 میټر طاقت 2 سمه ده اوس دا اوبه چې کوم دي دا د دې مخ سره سره خو تیریږي خو دا مخ نه کراس کوي نو موږ وایو چې د دې قسمه مخ نه فلکس 0 دی ځکه چې ویلاسټي هر څومره ده ایریا هر څومره ده خو د ویلاسټي او د ایریا په منځ کې چې کوم انګل دی دا انګل ویلاسټي ګس نښې لاسته ده او ایریا چې کوم ده نه په بره ده نو دا ایریا چې کوم ده دا انګل دا د 9 درجو ده نو د 10 درجو کوساین خو 0 وي نو کو ویلاسټي هر څومره وي کو ایریا هر څومره ده خو د داسې سکرین نه فلکس 0 دی یعنی 0 ګیلن اوبه چې کوم دی هغه د دې مخ نه تیریږي په یو سیکنډ صحیح نو په دې طریقه باندې موږ دا میټیریل فلکسز چې کوم دي یعنی د اوبو فلو شوه د هوا فلو شوه نو د هغې فلکس موږ په فیمیلیر ټرمز کې پیژنو په اشنا داسې ټرمز کې پیژنو چې هغې سره موږ بلد یو یعنې 100 ګیلنه اوبه په یو سیکنډ کې د یو مخ نه تیریږي که موږ یو سکرین په خیال کې راولو په دریاب کې نو دغه باندې هم پوهیږو خو اوس راځئ چې وګورو چې د الکتریک فلکس څه ته وایي د الکتریک فلکس ډیفینیشن به موږ دلته وکړو دا به په لومبي کې تاسو سره چې نابلده غونته ښکاري چې دا څنګه شی دی څه شی تیریږي د مخ نه خو داسې وګڼه چې دا د الکتریک فیلډ فلو ده نو موږ ته پته ده چې الکتریک فیلډ چې کوم دی دا د الکتریک چارجز په وجه پیدا کیږي او بیا یونیفارم الکتریک فیلډ به واخلو هغه پیرالل کرښې لاینز نو که موږ سره یو یونیفارم الکتریک فیلډ یا دره ساده نه به شروع وکړو په یو ریجن کې صحیح ده او دا الکتریک فیلډ چې کوم دی نو دا د مثال په توګه 10 نیوټنه په یو کولم کې د ګس نښې لاسته الکتریک فیلډ دی زما مطلب دا دا داسې الکتریک فیلډ دی چې د که دلته ته وګورې په دې پوینټ باندې ودرېږې نو د ویلیو 10 ده که دلته ودرېږې د ویلیو 10 ده که دلته ودرېږې د ویلیو 10 ده او په هر ځای کې د قیمت چې کوم دی نو هغه 10 دی نو دې ته یونیفارم الکتریک فیلډ یعنې دی په سپیس کې د یو ځای نه بل ځای نه بدلېږي نو ځکه ما په دې پیرالل لاینز باندې دا جست ریپرزنټیشن نو بیا موږ دغسې د اوبو دغه ورتوالي په شکل کې څنګه چې هغه موږ د اوبو فلکس وکتو دغسې موږ وایو چې یاره که یو مخ موږ په ذهن کې راولو یو 2 ډایمنشنل سرفیس په ذهن کې راولو اسانتیا دپاره به 4 غونټه غونته مخ واخلو لکه دا شو نو د دې مخ نه د دې 2 ډایمنشنل سرفیس نه دا ما په داسې طریقې واخیستو چې د ایریا چې کوم ده یعنې دا ایریا
دا که زه په یو ویکټر باندې ریپرزینټ کړم نو د دغه ویکټر مخه دی په دا سمه ده. نو ستاسو ته پته ده چې په دې ریجن کې په هر ځای کې الکتریک فیلډ دی سمه ده. نو د الکتریک فیلډ ویلیو دلته هم لس ده دلته هم لس ده یعنی که په هر ځای کې د ویلیو لس ده نو دا 2 ډایمنشنل سرفیس خو د پوینټس نه جوړ دی که نه نو په دغه هر پوینټ باندې د ویلیو لس ده یعنی نو بیا موږ وایو چې د دې مخ په هر پوینټ باندې چې څومره الکتریک فیلډ دی هغه او د دې ایریا د دې مخ چې څومره ایریا ده د هغې پراډکټ به مونږ واخلو او دغې ته به مونږ الکتریک فلکس وایو. خیال هم دی دلته مونږ څه هیڅ فزیکل موټیویشن فی الحال نشته دی چې یاره دا څومره څه شی دی او هغه څومره شی د دې مخ نه تېرېږي داسې څه خبره نشته. مونږ وایو چې د دې الکتریک فلکس نه ته به زه ای فلکس ووایم. د ای فلکس ډیفینیشن دا دی دا ډیفینیشن دی وروسته مونږ وګورو چې دا ډېر د کار ډیفینیشن دی چې په دغه ریجن کې څومره الکتریک فیلډ دی په هر پوینټ باندې د دې مخ یعنی ما لس اخیستی دی نو زموږ په دې مثال کې دا لس دی او بیا د دغه مخ ایریا څومره ده صحیح ده. نو که دا سایډ یې 2 میټره او دا سایډ یې 3 میټره نو ایریا د شپږ ده نو دا ای زموږ شپږ ده صحیح شو. ای لس نیوټنه پر کولم چې کوم اخیستی دی ایریا چې کوم ده د دې مخ د دې سکرین هغه ده شپږ میټر طاقت 2 او بیا د دې ایریا او د الکتریک فیلډ ترمنځ انګل څه دی. نو که تاسو وګورئ نو الکتریک فیلډ په هر ځای کې چې کوم دی نو د دې مخ په هر پوینټ باندې مخ ما پلن مخ اخیستی دی فلیټ صحیح ده. نو د ایریا د هر ځای کې چې کوم دی نو په دغه ډایرکشن کې کوم چې دا ما یو ویکټر اخیستی دی نو د دې په هر پوینټ باندې الکتریک فیلډ او دغه ترمنځ یو انګل دی یعنی دا او دا انګل چې کوم دی نو راځي چې دا وګورو چې دا 80 درجې دی صحیح شو. نو تیټا د ایریا او د الکتریک فیلډ ترمنځ 80 ده. نو موږ وایو چې الکتریک فلکس کوم دی دا د الکتریک فیلډ چې د هر مخ په هر پوینټ باندې دی او د دې مخ ایریا او بیا د ایریا او د الکتریک فیلډ ترمنځ چې کوم انګل دی دغه کوساین د دې چې حساب کتاب وکړو دی سکرین نه او د دې الکتریک فیلډ فلکس څومره دی. نو دا الکتریک فیلډ زموږ سره دی په ریجن کې لس په هر پوینټ باندې سپیسیفیکلی د دې مخ په هر پوینټ باندې د لس دی هر ځای کې لس دی نو بس د دې مخ باندې لس دی ښه. او د دې مخ ایریا دا موږ چې کوم مخ اخیستی دی 2 ډایمنشنل سرفیس دا شپږ میټر طاقت 2 دی او دا مخ داسې په یو داسې طریقه باندې موږ سوچ کې راوستی دی چې د دې مخ ایریا چې کوم ده هغه د الکتریک فیلډ سره د 80 درجو ګوټ جوړوي یعنی بیخي نه الکتریک فیلډ سره پلن پروت دی او نه بیخي الکتریک فیلډ ته پرپینډیکولر دی منظومانه کې دی. نو د 80 کوساین نو بیا موږ وایو چې د الکتریک فیلډ فلکس چې کوم دی دا موږ چې کوم مثال اخیستی دا دی شپږ زره لس شپېته او د کوساین د 60 چې هغه نیم برابر نو دا دی 10. اوس به تاسو ته یو نوټ نه پته ولګي چې هغسې موږ د خپل ژوند د عامو څیزونو سره نشو ریلیټ کولی څنګه چې موږ ویلی چې 10 میټر کیوب اوبه په یو سیکنډ کې نه. اوس به تاسو ګورئ الکتریک فیلډ یونټ چې کوم دی نه هغه دی نیوټن پر کولم صحیح ده. نو نیوټن پر کولم به دلته نه راشي د ایریا یونټ د میټر سکویر به دلته نه راشي او کوساین همیشه ډایمنشن لسی نو د دې یونټ شو نیوټن میټر طاقت 2 او په کولم باندې ویشلی یعنی نو څه داسې خاص فزیکل کوانټیټي اوس زموږ په ذهن کې نه راځي دا څه شی ریپرزینټ کوي خو موږ به دا ایز ا ډیفینیشن واخلو دا زموږ سټارټینګ پوینټ دی چې موږ به الکتریک فلکس د الکتریک فیلډ ویلیو د ایریا چې کوم په ذهن کې راوستل په دغه الکتریک فیلډ په ریجن کې 2 ډایمنشنل سرفیس او هغه سرفیس د الکتریک فیلډ سره څومره انګل جوړي دغه کوساین د دې درې شیزونو پروډکټ. نو موږ وایو چې دا چونکې الکتریک فیلډ هم ویکټر دی ایریا هم ویکټر دی او دغه دوه ویکټرو ترمنځ د انګل کوساین موږ اخلو نو دا الکتریک فلکس چې کوم دی یا ای فلکس چې کوم دی دا دی د الکتریک فیلډ ویکټر او کوم سکرین چې موږ په ذهن کې راوستی دی 2 ډایمنشنل سرفیس د هغې د ایریا ویکټر ترمنځ د ډاټ پروډکټ برابر دی سمه ده.
د مثال په توګه نو راځي چې اوس وګورو اسانه مثالونه. که الکتریک فیلډ زمونږ خنه ګس نه خلاصتي درې لاین به راکاږم چې سره یونیفارم الکتریک فیلډ می واغسته. دا غنه زما مطلب دا چې الکتریک فیلډ ویلیو په هر پوینټ باندې په سپیس کې یو ده لکه 100 ده یا 50 ده او دا د ګس نه خلاصته ده. دا زمونږ الکتریک فیلډ ده. صحیح ده. په دې لاینز باندې ما ریپرزینټ کړی. اوس که زه خپل سکرین داسې واخلم چې هغه مې بیخي د دې الکتریک فیلډ سره پلن واغسته. دینه زما څه مطلب دی چې بیخي پلن مې واغسته؟ زما مطلب دا دی چې که په دې سرفیس باندې د دې ایریا ریپرزینټیشن زه وکړم د دې ایریا اړخ معلوم کړم نو دا په بره پلو دی. دا ایریا نو د دې ایریا الکتریک فیلډ په هر پوینټ باندې موجود دی په دې مخ باندې. نو په هر ځای کې چې زه وګورم د الکتریک فیلډ او د ایریا ترمنځ چې کوم انګل دی هغه د لس کم سلو دی. او د دې موږ وایو د داسې مخ نه الکتریک فیلډ نه پاس کیږي ځکه چې دا مخ چې کوم دی دا د فیلډ سره پیرالل دی. نو فیلډ ورسره د مخ سره تیریږي خو کراس کوي نه قسمه. ښه بله خبره هغه دا ده چې اوس کو دغه الکتریک فیلډ زه راواخلم او د دې الکتریک فیلډ چې کوم د ګس نه خلاسته دی دا او دا سکرین ورته داسې یو سکرین په ذهن کې راولم چې هغه دی چې دا هغه ایریا ده دا مخ ایریا ده که دا سایډ 2 دا 3 نه دا 6 میټر سکویر ده. نو دغه ایریا موږ ریپرزینټ کوو په یو ویکټر باندې او هغه ویکټر که د پلوي نو تاسو ته پته ده چې د مخ اورینټیشن کم پلو دی. نو اوس د ایریا او د ای فیلډ ترمنځ چې کوم دی نو د 0 ډیګري انګل یعنی ایریا او الکتریک فیلډ په یو اړخ کې دي پیرالل دي. نو انګل د دې ترمنځ 0 دی. نو د دې مطلب دا شو چې د دې سکرین په هر مخ باندې په هر پوینټ باندې یو اوريکیشن الکتریک فیلډ دی. مطلب دا دی چې یو اوريکیشن ویکټر دی هغه د الکتریک او هغه الکتریک فیلډ هر ځای کې ایریا سره پیرالل دی. نو یو قسمه ماکسیمم فلکس ته پاس کیږي ځکه چې دلته الکتریک فلکس په دې زوړ اگزامپل کې موږ وکتل چې فلکس 0 دی د کیس کې. دلته موږ ګورو چې الکتریک فلکس چې کوم دی هغه برابر دی د الکتریک فیلډ او د ایریا ډاټ پروډکټ. نو الکتریک فیلډ ویلیو ای ده لسم کې دی چې 15 هر څه شي ده او د دې مخ په هر پوینټ باندې همدغه ویلیو ده یونیفارم الکتریک فیلډ او د دې مخ ایریا چې کوم ده نو هغه ای ده. اوس کو دا سایډ 2 یا 3 نه 6 میټر سکویر شو او بیا د ای او د ای ترمنځ چې کوم انګل ده د هغې کوساین نو هغه موږ وکتل چې 0 دی په دې اگزامپل کې. نو د دې مطلب شو چې میکسیمم فلکس ای ای. نو کله چې ای او ای پیراللی یو بل ته یعنی دا مخ پرپینډیکولر الکتریک فیلډ ته نو میکسیمم فلکس پاس کیږي دغه مخ نه میکسیمم. کله چې ای او ای یو بل ته پرپینډیکولر یعنی دا مخ به پلن پروت دی الکتریک فیلډ سره نو تاسو د اوبو د ورتوالي په شکل کې تاسو ګورئ چې نو یو هیڅ الکتریک فلکس ته نه پاس کیږي. دا زمونږ یو قسمه مینیمم الکتریک فلکس شو د نش برابر شو. صحیح شو. او کنا دا مخ د سی چې نه 0 انګل جوړي ایریا او نه 90 ډیګري جوړي په منځمانه کې نو بیا به فلکس د مینیمم او میکسیمم ترمنځ وي. صحیح ده. وس فلکس چې کوم دی دلته بس تاسو دا هم تاسو به وایي چې دا څنګه چل دی چې که زه یو 2 ډایمنشنل سرفیس واخلم د کاغذ یو ټوټه راواخلم یا د کامپۍ یا دغه یو کاغذ راواخلم د کتاب دا خو اصل 2 ډایمنشنل سرفیس نه دی. که تاسو د کاغذ یو کاغذ راواخلئ ځکه چې کاغذ تکنس چې کوم دی د غټوالی دا 0 نه او د 2 ډایمنشنل سرفیس ډیفینیشن دا دی چې د به پیړوالی نه دکې به پیړوالی نه یعنی د دا سایډ شته دی 2 مثلا 2 میټره دی پلنوالی او د اوږدوالی 3 میټره دی. نو د ایریا موږ وایو چې 6 میټر سکویر ده خو د پلنوالی نشته پیړوالی نشته
پیړواله پکې نشته. نو دا 2 ډایمنشنل سرفیس. نو کاغذ په اصل کې زمونږه 2 ډایمنشنل سرفیس نه ځکه چې دا غبا خامخا سنه پیړواله به نو دا ډیر ایډیل شی دی 2 ډایمنشنل سرفیس. ها اوس به تاسو دا وایي چې دا څنګه چل دی د 2 ډایمنشنل سرفیس باندې تا مونږ ته ویلې چې را په د باندې چې کوم دا 6 میټر ایریا ده دا مونږه د یو ویکټر په شکل کې ریپرزینټ کوو او هغه ته مونږ وایو ایریا ویکټر. نو دا ایریا ویکټر ته د په دې مثال کې مثال په توګه دا ما ولې خلاسته مې ولې خوښ کو ګس لاسته ولې نه خوښ یعنی دا نشي کېدای چې زه وایم چې دا ایریا ویکټر دی پلاو دی یعنی دا یې لپاره صرف دا ده چې موږ وایو دا ایریا ویکټر په دې مخ باندې پرپینډیکولر دی. نو په دې مخ باندې خو دوه پرپینډیکولر کېدی شي یو خي لاستم کېدی شي یو ګس لاستم کېدی ها. د مثال په توګه دا مخ برا واخلو ان تاسو وایي چې دا یو مخ دی چې د مخ په بره دی یا په ښکته دی یعنی دا خو یو مخ دی کنه یا په بره یا په ښکته. اوس دا د ایریا ده. نو په دې ایریا باندې چې کو زه یو ویکټر راکاږم ا یعنی که دا سایډ 3 او دا سلوري نو د ا مقدار دی 3 ځله سلور 12 میټر سکوير 12 میټر سکوير ایریا ده. صحیح ده. نو دا ایریا ویکټر زه کم په لو باخلم بره واخلم او کنه ښکته واخلم خیال مو دی دا ویکټر دی په دې مخ باندې پرپینډیکولر دی خدا ویکټر هم په دې مخ باندې پرپینډیکولر دی چې په ښکته واخلو خیال دی. نو کم یو ویکټر باخلو نو دا ستاسو خواخه ده چې کم یو واخلئ دوه خو چې یو پیره مخواخ کو چې یو پیره مخبله خواخه وکړه نو بیا به هم په هغه خواخه باندې ولاړ یې په یو مسله کې. صحیح ده. نو دا خبره صحیح ده چې دلته زمونږ سره چویس دی په یو مخ باندې پرپینډیکولر مونږ څنګه راکاږو یعنی دوه چویسز دي یا یو پلو یا بل پلو. صحیح ده په پلن مخ باندې. نو د مې په تیرو مثالونو کې تاسو وکتل نو په دې مثال کې فرق نه غورځي که ایریا ویکټر په ښکته واخلم نوم د ایریا ویکټر او د الکتریک فیلډ ترمنځ انګل چې کوم دی هغه 10 کم سل دی نو فلکس 0 دی. دلته فرق غورځي. اوس کو دلته ما د ایریا ویکټر ګس لاسته واغست نو بیا فلکس چې کوم دی هغه دی ای فلکس چې کوم دی نه هغه شو ای او ا او د ای او د ا ترمنځ اوس چې کوم انګل دی نه هغه ای ګس لاسته دی او ا خي لاسته دی. د دوه ترمنځ د یو سل او اتیا ډیګرو انګل دی نو هغه به مال یو نیگیټیو ساين راکړي نو ماینس ای ا. نو د فلکس په میګنیټیوډ باندې یو فرق نه پریوزي کله چې تاسو خپل ویکټر خوښ د فلکس میګنیټیوډ به ای ا خو په دې یو ویکټر ګس لاسته کومې خوښ کو نو په هغې کې ما سره نیګیټیو فلکس راغی او چې خي لاسته مې خوښ کو نو پازیټیو فلکس راغی نو بس هغه څه فرق نه غورځي میګنیټیوډ باندې فرق نه غورځېږي او فلکس د دې مطلب دا چې نیګیټیو هم کېدی شي کله چې موږ د خپل ایریا ویکټر داسې خوښ کو چې هغه او د الکتریک فیلډ ترمنځ انګل د 10 کم سلو نه سیوا جوړ شي. سمه ده. نو د الکتریک فلکس په ډیفینیشن کې دغه فلیکسیبিলিټي شته چې ایریا ویکټر موږ واهولې شو. وروسته بیا موږ وګورو کلوزډ سرفیسز یعنی که یو باکس را واخلو راځي چې دلته یو باکس جوړ کړو شپږ مخونه به را واخلو او هغه به یو بل سره داسې کېږي چې باکس ته جوړ شي نو دغې ته بیا موږ کلوزډ سرفیس وایو. خیال مې دی یعنی دلته ما چې کوم دی نو دلته به زه را واخلم دا مخونه ولا پوره کو څنګه باکس خو مې ښه جوړ کو که نه خوښ مو شو ښه یعنی دغه اوس څو مخونه دي یې دغه ګس لاسته چې کوم مخ دی دغې ته به ووایو جي ګس لاسته دی دا مخ ته چې کوم مخ دی دا یو دا مخ بله دا یو دا مخ نو دغې ته به مونږ ووایو مخ بله دی فرنٹ دا ټاپ چې کوم دی ټاپ دا مخ او دا مخ چې کوم دی دا ښي لاسته دی دا ښي لاسته دی
دغه لاندې په ځمکه چې پروت دی کوم مخ یې دغه یو دغه ته به ووایو باټم او بل مخ یې چې کوم رانه کم یو رانه پاتې شو هغه شاته چې کوم مخ دی هغه یو هغه شاته اس صحیح دی نو څو شو یو دوه ښی او ګس ټاپ او باټم څلور او فرنټ او بیک مخ ته شاته نو شپږ مخونه چې مونږ یو بل سره کړي نو ستاسو خیلی باکس ته جوړ شي نو داسې قسمه صرف اوس د باکس دا ټول مخ چې راجمع کړي د باکس دا ټوله ایریا چې راجمع کړي دا ټول سرفیس چې راجمع کړي نو دی خو 2 ډایمنشنل ځکه چې شپږو مخونو نه جوړ دی او شپږ مخونه ټول 2 ډایمنشنل سرفیسز دي نو داسې ایریا ته بیا کلوزډ ایریا وایي کلوزډ سرفیس ورته وایي کلوزډ سرفیس یعنی بند کلوز ورته ودی وایي چې که ته باکس کې دننه ګیر شوې نو ته بار دنیا ته نه رهې راوسې تر څو چې تا دا مخ مات کړی یعنې د یو مخ نه تېر شوی نه خیال دی دا معمولی خبره نه ده دلته چې کوم تاسو کوم کلوز سرفیس ځکه دا به موږ بیا وروسته په کار راځي دا کلوز سرفیس ډیفینیشن که دې باکس نه څوک باري نو هغه تر هغې پورې دې باکس ته نشي تللی تر څو چې هغه یو مخ نه تېر شوی نه وي خیال هم دی یعنې دا باکس د یونیورس په دوو حصو کې تقسیموي یو هغه حصه ده د یونیورس چې د باکس دننه ده دننه ایټمونه دي مالیکیولز دي او څه شی هسې سپیس دی او د دې باکس نه بار چې کومه حصه ده دا او د دې بار دنیا او د دننه دنیا ترمنځ چې کوم دی نو 2 ډایمنشنل سرفیسز دي دا مخ دی دا مخ دی دغه لاندې مخ دی دا ګس لاسته مخ دی خیله نو که د بار نه دننه څوک ځي نو د یو مخ نه به تېرېږي یعنې یو نه یو مخ کې به سوری کول غواړي چې دننه سره یې لاړ شي یو نه یو مخ کې به سوری کول غواړي چې بار راوځي او که سوری پکې نه وي کلوزډ سرفیسز دي نو بیا نه څوک د دننه نه بار راتلی شي نه بار نه څوک دننه تللی شي نو داسې قسمه سرفیس ته کلوزډ سرفیس وایي صحیح ده دا به هم زموږ په کار راځي اوس تاسو ته ما یو خبره وکړه چې په کلوزډ سرفیسز کې تاسو ته ما وویلی چې په اوپن سرفیس کې موږ سره چایس دی خیال دی چې په دې باندې زه دا ویکټر چې کوم دی دا پرپینډیکولر پکار دی دا خبره به هر کله صحیح خو دا دې پلم پرپینډیکولر کېدی شي او دې پلم پرپینډیکولر کېدی شي نو په هغې کې موږ سره چایس شو چې کوم یو اخلو او دا اوپن سرفیس دی صحیح ده اوپن دې ته اوپن سرفیس کلوز سرفیسز کې چې کوم دی نو په هغې کې بیا زمونږ چایس یو راته پاتې شي او هغه بیا موږ بار پلو اخلو یعنی د دغه ټاپ سرفیس ایریا کو په بره ده نو د دې ګس لاس ایریا چې کوم ده هغه ګس لاس ته ده د ښي لاس مخ سرفیس ایریا چې کوم ده نو هغه ښي لاس ته ده د دغه باټم سرفیس ایریا چې کوم ده نو هغه په لاندې باندې ده یعنې د هغه باټم سرفیس مخ لاندې او دا فرنټ چې کوم دی نو د ده ایریا سکرین نه بار راوځي هغه بیک سرفیس چې کوم دی د هغه ایریا چې کوم ده نه هغه سکرین کې دننه پلاو ده خیال هم دی نو کله چې سرفیس کلوز دی نو هلته بیا زمونږ چویس اسان شي یا ټول ایریاز ویکټرز چې کوم دي نه هغه مونږ د باکس د کلوز سرفیس دننه واخلو او یا یې بار پلو واخلو دا مطلب یې دا دی چې دا ته دا نشي کولی ځکه چې دا ټول یو سرفیس دی اوس نو د دې مطلب دا چې په ښي لاس باندې تا سرفیس ایریا واخیسته دې پلو نو دا نشي کولی چې په ګس لاس باندې به ایریا چې کوم دی نه هغه د هغې به ته دا دننه مخ واخلي نه چې ځکه چې تا د سرفیس ایریا خوښه کړه د دې باکس او د دې باکس ټوله سرفیس ایریا چې کوم ده نه هغه بار پلو ده او که نه دننه پلو ده خو نه دننه پلو ده خو چویس ختم شي څنګه چې په اوپن سرفیس کې موږ سره چویس و هغه د منځه لاړ شي نو کلوز سرفیسز دپاره به د ایریا ویکټر خوښول اساني موږ به خپلې ټولې ویکټرې د هغه کلوز سرفیس بار پلو واخلو نو په دې باندې به زموږ بحث جاري ځکه چې بحث رانه اوږدېږي خو بیا به راځو فلکس باندې به نورې خبرې هم کوو